سلامونه ګران شاګردانو الله دې وکړي چې روغ جوړ باسه. راځو د نن سبق تر نن سبق چې دی هغه انګلیش سپیکینګ پریکټس دی، یعنې د انګریزي جملې دي. د سپیکینګ دپاره دا جملې ډېرې لازمي دي، بنیادي، ډېرې ضروري او ډېرې زیاتې استعمالېدونکي په 4 ساعته کې. راځئ دا راسره وایاستئ، په زور یې راسره وایاسته چې ژبه مو هم پر واوړي، زده مو هم سي. We wake up early in the morning. We wake up early in the morning. موږ سهار وختي راکښېنو. You speak very loudly. You speak very loudly. ته ډېر په زوره ږغېږې. I have driven a car. I have driven a car. ما موټر چلولی دی. ویډیو در پای راسره وګورئ. ډېرې زیاتې جملې به په دې کې زده کړئ. ویډیو سره لایک یې هم کړئ. I am buying a new pair of shoes. I am buying a new pair of shoes. زه یوه جوړه نوي ګوټونه رانیسم. Do you play football? Do you play football? آیا ته فوټبال کوې؟ آیا ته د فوټبال لوبه کوې؟ لوبوې؟ We are planning a new trip. We are planning a new trip. موږ د یو نوي سفر پلان نیسو. We usually speak Pashto. We usually speak Pashto. موږ عموماً پښتو وایو. موږ هم تور پښتو وایو. He broke the glass. He broke the glass. د ګلاس مات کړي. د شیشه ماته کړله. ګلاس شیشه ته هم وایي او ګلاس ته هم وایي. ګلاس نه. Until when were you in the office? Until when were you in the office? ته تر څه وخته په دفتر کې وې؟ Since when you were at home. Since when you are at home. Since when you are at home. د څه وخته ته کور یې؟ پر کور یې. او he is no one to us. He is no one to us. دی زموږ هېڅ نه کېږي. Who is he to you? Who is he to you? دی ستې. Are they your relatives? Are they your relatives? آیا دی ستاسو دوستان دي؟ Were those people with you? Were those people with you? آیا هغه خلک ستا سره وله؟ نو دا و زموږ سبق. تاسو هم داسې وکړئ. زه به یوه جمله در وښیم، تاسو په انګریزي کې بدله کړئ او په کمنټ کې یې ولیکئ. خپل صلاحیت پر معلوم کړئ. دغه جمله په انګریزي کې ولیکئ په کمنټ کې. تاسو ټول زما خواږه دوستان یاست. تاسو ټول زما خواږه دوستان یاست. دا په انګریزي کې څنګه راځي؟ دا تاسو ولیکئ چې زه ستاسو صلاحیت معلوم کړمه. ستاسو څنګه یاست او خپل پریکټس به مو هم سي. مننه. دا و زموږ د نن سبق د انګریزي سپیکینګ لپاره جملې ولې. الله حافظ. در بل سبقه ښې چارې.